ما شاء الله استا حسن کی جادو دا استا پسترگو کی نور دا اللہ پاکا چولے دے استا غن دے خواہس مانے دے دلے او دروجی دے برکت دے پوستن کی نورم برکت شا I love you اوہو رور دے رام و حلال دیر لدے حلال کمنٹ میں اول جلو لدے ہا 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 اس خود دوری دو کان رورا حلال کمنٹ ماتم یو زنگ را را دال چا زنگ دے بس یو حلال زنگ ماتم را را That's how I jump into the dust. Yeah.